د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي پلټونکي یا سیګر په خپل درې میاشتني راپور کې امریکا له افغانستان سره تر ټولو لویه مرسته کوونکې بللې ده. په دې راپور کې راغلي چې امریکا له څه باندې اوه کال راهیسې له افغانستان سره د شاوخوا یو میلیارد و سل میلیونه ډالرو په ارزښت بشري مرستې کړې، خو امریکایي بنسټونو د دغو پیسو د مصرف د څرنګوالي په تړاو د سیګر د معلوماتو غوښتنه رد کړې ده. در 14 ماه گذشته ایالات متحده آمریکا و متحدینش بزرگترین کمک دهنده با حاکمیت موجود در افغانستان بودند و یک بخش از این کمک ها جنبه خیریه و اضطراری داشت به خاطر دفع گرسنگی و مبارزه با سوء تغذیه. خو اوس پوښتنه داده چې دغو مرستو د افغانانو پر ژوند څه تاثیر درلود؟ د مالیه وزارت مسؤولین بیا وایي دغه بشري مرستې باید له حکومت سره په همغږۍ ولګول شي. یک میلیارد ډالر که اینا در بخش کمک های بشردوستانه کمک کرده، اگر نتیجه شو ببینیم هیچ کدام کار اساسی نشده، به هیچ جا برای مردم اشتغال زایی نشده، مشکلات اقتصادی مردم برای دراز مدت حل نشده. د سیګر راپور په یوې برخه کې راغلي امریکا په سویس کې د افغانستان د شتمنیو د ساتنې لپاره یو صندوق جوړ کړی او په وینا یې ټاکل شوی د افغانستان د شتمنیو 2 میلیارد ډالره چې په اروپایي بانکونو کې کنګل شوي دغه صندوق ته ولېږدول شي. ذخایر ارزی وخت تاثیرګذار میتونند باشند که به با اهداف و مقاصد که قانون بانک مرکزی حکم میکنه، به مو اهداف و مقاصد که عبارت از پرداخت کسر بیلانس اتحادیات و همچنان ثبات نرخ بازله و همسال از او پرداخت بدهی های بین المللی دولت استفاده شود. د سیګر د معلوماتو له مخې امریکا له 2002 کال راهیسې د افغانستان د بیا رغونې په برخو کې 1.6 میلیارد ډالره لګولی دي.